ورسته له هغه د مجیب انصاري په اړه بحثونه راپورته شول چې کله نوموړي د هرات د گذرګاه جامع مسجد کې د تیرو جمعې ورځې په خطبه کې وویل هر هغه څوک چې د دې نظام ملاتړ کوي او ورته کار کوي که هغه ملکی مامورین دي یا نظامی ګناه کبیره کوي. مجیب انصاري زیاته کړه چې کوم ملایان چې د نظام ملاتړ کوي هغه پاخه یهودیان دي. د مجیب انصاري له خبرو وروسته ګڼو دولتي چارواکو او عامو افغانانو په مجیب انصاري سختې نیوکې وکړې او هغه یې نیغ په نیغه د ایران په جاسوسۍ تورن کړ. په دې اړه افغان لیکوال او سیاسي شنونکی عصمت قانع چې مجیب انصاري څوک دی یوه لیکنه خپره کړه. ښاغلی قانع لیکلي: مجیب انصاري څوک دی؟ مجیب انصاري د انصار د زیارت منجاور دی چې په ماشومتوب کې له مدرسې څخه وتښتېد او په شینډن کې میشته دی. خدای خبر چې هغه څنګه د امیر اسماعیل خان سره څنګه په اړیکه کې شو. اسماعیل خان دعوت په هنتون ته د دینی علومو د زده کړې لپاره ولیږل شول، خو د خپلو دینی زده کړې په تعقیب ملاماته شوه، له پوهنتون څخه وتښتېد او بیرته هرات ته راستون شو. دا هغه وخت و چې په هرات کې ملا خدایداد غلجي د امیر اسماعیل په مخالفت کې ولاړ و. امیر اسماعیل خان د ملا خدایداد پر ضد یو شمیر غیر پښتانه تمویل کړل چې په مجیب الرحمن یې ډیر تکیه کوله. مجیب الرحمن ځان د میرانو د قبیلې غړی ګڼي چې اصلا د مسګران اوسیدونکی دی او تورن اسماعیل هم د شینډنډ امیر دی.